مامې غزل دی چې کاسې د غټو سترګو په سرور کې بې مثاله منمه چې سپوږمۍ ده او په نور کې بې مثاله زه ښکارم د ځوانۍ په دې انځور کې سوی لوی ته ښکارې پیغلتوب به دې انځور کې بې مثاله او پخوا ډېر ستړی ژوند و خو اشر یې رورولي وه مزه وه په نهلو او په پور کې بې مثاله پخوا ډېر ستړی ژوند و خو اشر یې رورولي وه مزه وه په نهلو او په پور کې بې مثاله او همداسې د جانان مینه کې درد وي تر د مرګه چې غاښ څوک چاله ونسي انبور کې بې مثاله او قدم ډېر په آرام ږده عجزي د رب د خوښه تاوان په هر جهان د تکبر کې بې مثاله دا لیلا او زندگی ښکلې به وي خو دومره نه رخکړې مې د خیال په تصور کې بې مثاله او د کور انګڼ ښکلوالی دی د زړه سترګو سکون دی قسم دی چې رحمت ته ډېر په لور کې بې مثاله او محمد په رسولانو قرآن په کتابونو تورات او په انجیل او په زبور کې بې مثاله او مارغان هم خپل تپوس کوي خدا خو پښتانه دي د مرګ په خوب وده دي په شعور کې بې مثاله او د قام پیغله سوره او په اقرار د زړه د مینې سېزلې د جبر په تنور کې بې مثاله او خاکسار په رنګ د ځمکې عاجزۍ وړوکی مثال دی جانان پاس اسمان دی په غرور کې بې مثاله او منمه چې سپوږمۍ ده او په نور کې بې مثاله بل غزل دی چې که پې مین شو ملا جان به ځان په غم واړوي که پې مین شو ملا جان به ځان په غم واړوي کېدی خو نشي چې زمانه یې په دم واړوي او چې څوک هم پیغله پېښور نه په تورخم واړوي لکه چې څوک د ګاونډي سړي شړشم واړوي او تور دی په رنګ تور دی په نیت د پښتنو وطن ته کرله د خید په بانه راشي او غنم واړوي او هغه غریب چې لور کړي خرڅه هم مالداره نشي هغه غریب دی پاک الله په جهنم واړوي او داسې خو نه وي چې پښتون نه وي یا نه پوهیږي دا خو نصیب نه وي اکثر سړی په ډم واړوي او یار دی که بد کوي مجبورۍ نه ورته داسې خاندم چاله چې په سپین کاټن څوک محترم واړوي یار دی که بد کوي مجبورۍ نه ورته داسې خاندم چاله چې په سپین کاټن څوک محترم واړوي او هغه ورکیږي هم سپکیږي پښتنو ته ګوره د پلار نیکه چې خاورې څوک هم په قدم واړوي او په مرګ به واوړي په خاکسار باندې خډېرې خاورې په ژوند یې څوک به د کتاب او د قلم واړوي او کېدی خو نشي چې زمانه یې په دم واړوي